السلام علیکم گرانو کتن کو میں درم چرو جوڑ او د صحت په مزو کې بیای گرانو کتن کو اوس په مونږ خبره کو د پختو ایچ ڈی فلمونه کم چې په اختر کې ریلیز کیږي فدی ویډیو کې او په نیکسټ ویډیو کې مونږ تاسو لپاره به دغه فلمونو په باره کې خبره کو چې دا فلمونه په اختر کې په کم سینما باندې لګي او د دې هدایتکار او کاسټ دغه پوره ډیټیل به مونږ تاسو سره په نیکسټ ویډیو کې شریکو ګرانو کتونکو وخت مونږ خرابوم راځو خپل ټاپک ته نن چې مونږ د کم فلم په باره کې خبره کوو نو ګرانو کتونکو دغه فلم نوم دی د زخمونو حساب ګرانو کتونکو د زخمونو حساب دا یو داسې فلم دی چې په دې کې کم کاسټ دی نو د دې کار ډیر زیات بهترین دی په اختر کې چې کم نور فلمونه لګي هغې کې چې کم کاسټ دی او په دې کې کم کاسټ دی نو د هغې په نسبت په دې کې چې کم کاسټ دی نو دا غټ کاسټ دی بگ کاسټ دی په کاسټ کې جهانگیر خان شاهد خان او ارباز خان سواتے عمران خٹک سے منتظم شاہ صاحب اسف خان صاحب اور جانداد خان پپی میل کے وردہ خان سدرا نور مہک نور او خالدہ یاسمین دا گرانو کتون کو دا یو بگ کاسٹ فلم دے چدا پا اختر کی ریلیز کی گی دے ہدایت کار اے کے خان دے چدا ہم یو بہترین ڈائریکٹر دے یو بہترین ہدایت کار دے دے نمک کے دے یو فلم ساز کلو چدا ہی نمو عشق خان خراب عشق خان خراب یو بہترین فلم ہو او کامیاب فلم ہو نو زمونږ دغه امید دی چې اکی خان دا فلم کم ساز کړی د زخمونو حساب دا به یو کامیاب فلم وي او یو بهترین فلم به وي ګرانو کتونکو دا به په اختر کې ریلیز کیږي خو په کومه سینما به ریلیز کیږي نو دا یو بگ فلم دی یو بگ کاسټ والی فلم دی یو بهترین فلم دی ګرانو کتونکو په اختر کې چې کم نور فلمونه په سینما باندې لګي نو دا د هغې نه ښه فلم دی او هغې وجه دا ده چې دا په یو ځای په څلورو سینما باندې ریلیز کیږي ګرانو کتونکو په اختر کې چې څومره هم فلمونه ریلیز کیږي نو هغې ته دومره سینما نه دي ورکړل شوي کومره سینما چې دې فلم ته ورکړل شوي دي دا فلم به په څلورو سینما ریلیز کیږي نو دې نه هم پته لګي چې فلم ښه دی ځکه خو په څلورو سینما ریلیز کیږي دا به ریلیز کیږي په وړوکي اختر کې په صبرینه سینما پېښور کې او په شمه سینما پېښور کې او بل درېم په سوات سینما سوات کې او څلورم په مسرت سینما کراچۍ کې نو ګرانو کتونکو دا فلم واحد داسې فلم دی چې دا په څلورو سینما باندې ریلیز کیږي په وړوکي اختر کې نو دې نه هم معلومه شوه چې دا فلم ښه دی ځکه خو په څلورو سینما باندې ریلیز کیږي ګرانو کتونکو د زخمونو حساب دا یو بهترین فلم دی او دا ډېر مخکې سر شوی خو بس د کرونا په وجه او نور د مصروفیاتو په وجه دا فلم ریلیز نه شو نو دا اوس ریلیز کیږي په وړوکي اختر کې په صبرینه سینما پېښور کې په شمه سینما پېښور کې او په سوات سینما سوات کې او په مسرت سینما کراچۍ کې په څلورو سینما به دغه فلم ریلیز کیږي د زخمونو حساب نو دغه یو شارټ غوندې اپډیټ و تاسو سره مې شریکو او نیکسټ ویډیو کې به زه تاسو ته نور فلمونو په باره کې هم داسې اپډیټ درکوم چې په کومه سینما باندې ریلیز کیږي نو ګرانو کتونکو که ویډیو مو خوښه وي ویډیو خامخا لایک کړئ چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ ډیره مننه وسلام